1060 سیریز دا 1060 6 جی بی دی دا کوم سره 1060 او دام یوز کړي دا یوز کړي او دام د خپل ټیم بهترین کارډونو چې کله بول دا 1660 ټي دا سیزون نو راغلی نو دا په مارکیټ چې نو دی په کیپچر کړو دا ډېر خولي کارډونو دا تاسو ته ملاوي دي شي دا وجه تاسو فاینل ملاوي نو دا 48000 کې تاسو ته ملاوي دي شي دا 100 جی بی دی دام 6 جی بی دی دا 6 جی بی دی پرفارمنس کې DDR5 پرفارمنس کې د مونږ چې چک کو نو د 580 RX 580 نه 8 جی بی نه هغه نه د تقریبا 9-10% پرفارمنس کوي اورال پرفارمنس ایوریج سکور او د 480 جی بی نه خو تقریبا 20% ته خدي نو دام تاسو کنسیډر کولی شئ چې بجټ چې انډر 50k نه د لپاره دا بهترین چويس صحیح دی نو وی وردا تاسو کته موږ سپندیار بیت او سټډر زیات کارونه ورسره ډورم دي او چې دا سیم تاسو ته یو خو نو نه باندې وړل کې مولږي ان شاء الله دا ټول د پروډکټس چې کم تاسو وینئ دا موږ ورو کور کوو په دې لپاره ضروري ده چې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ نو تاسو له زموږ د چینل اپډیټس ملایويږي او دا سمرم چې تاسو دا څه پکاري تاسو ته وایي خیر د ای بار کې موږ تاسو ته بیا سپیشل ویډیو جوړو کوو بالکل دغه پروسیسر شوی مدر بورډ شوی سو کو چا سزین کې تجسسي چې دا رایزن سیریز بده ملایويږي موږ سره الحمدلله رایزن 5 2600 رایزن 5 3600 رایزن 7 5700 تاسو ټول مختلف ویریانټس هم سره شته په انټل کې تاسو ته ما سره موجوده سٹاک کې چې تاسو ته i9 9900K with یو بهترین مدر بورډ هغه ملاوي دي شي i7 9700K وغیرہ دا تاسو ته خو ملاوي دي شي مطلب اویلیبل دي ما سره ان سٹاک کې فلحال تاسو ته i5 11 جنریشن مطلب 11400F دا سونه تاسو ته ملاوي دي شي ایزیلی نورم تاسو جست مدر بورډ تاسو چا ریکوایرډ دي 9 جنریشن 10 جنریشن نو هغه الحمدلله موږ سره ایزیلی اویلیبل دي صحیح دی هغه تاسو ته پرووایډ کولی شو اني ټایم اسپندیار وای کارډونو خمغه خبر او کړه ډېر ښه کارډونو تاسو خو له هټول له 50 دي اوس دا چې ملګری شي داغي بجټ 20000 وي نو تاسو سره په 20 کې انډر کې دا چې دا غشته کارډونه شاین به یو ډیپند کوي هغه اوس لکه مثال نو زما کارډونه روان دي دا هم د 1060 کې 3 GB حاجی ها هغه چې نو خیر هغه 20 هونه او هغه پرفارمنس تاسو کته شي هغه ډیرو 4G ویریانټ ته دغه پرفارمنس خو د 1063 GB هغه لا رسیدلې خو مې بیا ودغه 35 راوند اباوت تاسو ته ملایوي کنډیشن باندې ډیپند نه لکه زما مطلب دا اسپندیار وای یو ملګری وي لکه تاسو دا وته چې گیمینګ دی کې ډیر سټوډنټ لایف وی کنه سټوډنټ رانی دغه به سره بجټ کم وي داسې نو یا نو هغه دې لپاره کم یو کارت دی دا تاسو سجیسټ کوي 20 to 25000 ما تاسو ته وایي کنه چې مونږه صرف کارت یې چاته نه سجیسټ کوو دلته مال خو ینګ لکان راشي دا سه میټریک فرست ایئر والا ماشومان ټول خو به جوړ کی هغه سره خپل عام سمپل i5 3rd یا 4 جنریشن پی سی هغه وی چیرې بس په غټ کارډو لګون نو پرفارمنس به بهتر شي ناغه موږ بیا خو پراپرلی گایډ کوو ما تاسو ته څنګه خبر وکړه او ضروري نه دا مثال په دا یو سوپر وال یو کارډ دا کم یو دی دا چې 660 دی 660 ها GTX 660 کارډ دی دا پرفارمنس وايي خو زبردست دی نو میبي یو سړی چې بالکل بجټ ډیر کم دی نو زه بوله دا پروپوز کوم دا هم سره راځي 750 Ti شو 660 شو 760 شو 960 شو د دې سپرایز دا فعلا دا 90000 کې دی کنه لکه دې کې راځي نور بل ویډیوم راځي شو صرف تاسو دا وانم چې لکه ضروري نه چې دا صرف ما تاسو ته دی وجه کارت باندې ډیپند کوي ها بالکل ماشوم راشي داغه پرایورټیز بدلی هغه چې زه لرنینګ هم زه پارت ټایم کې ایډیټینګ هم کوم زه آنلاین لکه فریلانسینګ د پاره هم ځان تیاروم او پلس گیمینګ هم زه کوم نو بیا موږ دغه په وینا باندې هغه بل هغه له جوړو صحیح دی چې د څنګه پی سي په کار دی د فرست پرایورټی سره گیمینګ دی کو ایډیټینګ دی رندرینګ دی صحیح دی لکه مطلب تاسو دا چې یو کسٹمر تاسو تراشي هغه دا پکاري چې اول تاسو ته وایي چې زما سره ریکوایرمنټ دي زه سره دا کوم نه تاسو به مطابق دا ګایډ ورکړئ موږ په خپل دا پروبینګ کوم دا تاسو لازمن کوو دا وړه خبره ده چې تاسو دمر ګایډنس ورکوي تاسو د ویډیو په ثرو بزه دا وینو کوم لکه اوس مثال دا 2GB کارت دی حاجی ها DDR5 دی ها نو میبي د چا لپاره دا خو سموث کار کوي یو ماشوم لا سوکه خدیا چې لکه دا ریکوایرمنټ جست GTA5 وغیرہ شو یا داسې سافټلاین گیمونه شو نو زه به دا پروپوز کوم مثال په تور چې دا واخله صحیح دی هغه خپل پی سی 5 سیکنډ دی 3rd دی هغه کار کی
نو دا 2 GB دی دا هم 2 GB دی او DDR5 هم دی ښه جي ها نو زه هغه ته به دا پروپوز کوم دا په 8,500 روپۍ ملاویږي اوس دا هم 2 GB کارت دی تاسو وګورئ شیپ ته پرفارم کړه دا چې دی دا هم DDR5 دی 192 بیٹ دی نو د پرفارمنس په بدلی خو بیا پرایس هم سیوا شو نو چې مې بي د چا کار په دې کارت باندې کیږي نو زه ته بیا دا نه پروپوز کوم صحیح دی او څوک وایي چې نه صرف ارزان غواړي بیا مې ځاول گایډ کوم چې ګور ارزان دی 2 GB خو د پرفارمنس کو دی پرفارمنس لازم فرق بیا پی سي باندې ډیپند کوي چې هغه سره الډي خپل پی سي کم یو ده صحیح دی صحیح دی نو دا ټول گایډ بیا ورکو چې کله راشي شاپ ته کسٹمر صحیح دی بس اسپندیار بھائی نه تاسو ویورز تاسو کولی شئ اسپندیار بھائی تاسو خپل کانټیکټ داسې وایي په دې ویډیو کې نو کانټیکټ به تاسو سره به زه ویډیو باندې به تاسو شیر کړئ او په فرض کړئ تاسو زما چې کوم د شاپ هغه دی باندې پته هم شته هر څه شته تاسو زوم ان کې ورته نو دی باندې هم پته ولګي دی باندې زما نمبر زما کوم کشرو دی هغه نمبر شته بس ویورز دا د ایکسټریم گیمینګ مردان دا کارت دی د باندې ایڈریس دی د باندې واتس اپ نمبر هم دی اسپندیار بھائی نمبر دی او سلمان بھائی نمبر دی نو دی باندې تاسو سم تاسو تاسو دی باندې د سره کانټیکټ کولی شئ ادین علاوه کو تاسو بیا هم څه کنفیوژن تاسو کمنټ سیکشن کې ماته ویلی شئ او نن د لپاره دا ویډیو وینډ کوم ثانک یو فار واچینګ دیس ویډیو والسلام